د دې وظیفې په برکت باندې به الله جل جلاله ستاسو ذهن ډېر زیات تیز کړي او ذهن به رب العالمین داسې تیز کړي چې هر یوه خبره به درته تر د عمر پورې یادوي. زما وروڼو او خویندو، نن درته د بسم الله الرحمن الرحیم یو داسې وظیفه درته ښیم. کله چې تاسو د دې وظیفې ذکر شروع وکړئ نو الله جل جلاله به ستاسو ذهن کې ډېره زیاته اضافه وکړي، ستاسو پوهه به رب العالمین زیاته کړي او ذهن به درته رب العالمین کولو کړي. بعضې وروڼه او خویندې داسې دي چې د هغوی دا ذهن انتهایي کمزوري وي، دومره کمزوري وي چې یو خبره واوري اخوا ته مخکې او دوباره دې خوا ته راګوري نو هغه خبره ته نه بیا هېروي. دا ډېره غټه مسله وي. نن د ذهن د تیزولو دپاره درته د بسم الله الرحمن الرحیم یو داسې وظیفې ښیم چې د دې وظیفې کولو سره به الله جل جلاله ستاسو حافظه ډېره زیاته قوي کړي او بیا هم چې هر یو خبره واورئ نو تر د عمر پورې ورته یادي، یعنې یو خبره به ستاسو نه چېرته کې ایره نه شي. زما عزتمندو، دغه بسم الله شریف دا وظیفه دا د هغې وروڼو او خویندو دپاره ده چې هغوی ذهني کمزوري وي یا د هغوی د دماغو کمزوري وي. کم انسان چې ذهني کمزوري وي یا چې د دماغو کمزوري وي او دا وظیفه دې راونیسي نو الله جل جلاله به حافظه دومره تیزه کړي چې هر یو خبره به دته بیا تر د عمر پورې یادي، چېرته کې به د ده نه دا خبره ایره نه شي. کله کله داسې وشي چې د عمر تقاضه وي، یعنې انسان بوډا شي او د بوډاوالي د وجې نه د دې انسان یاداشت هغه کمزوري شي. او کله داسې وشي چې یو انسان ښه ذهین وي لیکن هغه ښه ذخین وي، هر څه ښه برابر وي، لیکن څه قسم لا بیماري تېره کړي او د هغې بیمارۍ د وجې نه د ده حافظې کې کمزوري راشي. که دغه وروڼه او خویندې چې حافظې انتهایي خرابه ده او بعضې ملګري وایي زموږ پوهه خرابه ده، د چا چې پوهه او حافظه کمزوري وي نو هغوی که د بسم الله شریف دا وظیفه شروع وکړي نو الله جل جلاله به حافظه داسې تیزه کړي، داسې لکه د کمپیوټر په رنګې به تیزه شي او یو ټکي چې کله ووایي نو بیا به تر د عمر پورې د هغه نه د سبق نه هېرېږي. دا خصوصا د هغې طلباو دپاره دی چې هغوی وایي موږ قرآن مجید یادو لیکن یادېږي نه، حفظ کې موږ ته دشواري ده، یعنې حفظ چې کله کوو موږ ته ډېره زیاته ګرانه ده، ځکه چې موږ دا کم آیاتونه مبارکه یادو دا رانه دوباره هېرېږي. او بعضې کسان داسې چې هغه د سکول سبقونه یادوي نو د سکول د سبقونو د یادولو دپاره او د یاداشت د تیزولو دپاره د بسم الله الرحمن الرحیم دا وظیفه کو تاسو راونیسئ نو الله جل شانه به ستاسو په پوهه کې ډېره زیاته اضافه وکړي او دې سره به دې رب العالمین ذهن هم کولو کړي. دا داسې پاورفل او مفیده وظیفه ده. نو راځئ د دې وظیفې کولو چې کومه صحیح طریقه ده نو هغه طریقې درته ښیم. امید دی چې د دې وظیفې کولو نه پس به الله جل شانه تاسو صحت درکړي، یعنې الله جل جلاله به ستاسو حافظه ډېره زیاته تیزه کړي. د وظیفې کولو طریقه داسې ده چې دا مازدیګر د لمانځه نه پس به چې کله سلام وګرځئ د خپل اوراد دواګانې ارس وي د هغې ارسونه فارغ شي، چې ښه کله ښه چې کوم دی فارغ شي د هغې نه پس به 125 کرته بسم الله الرحمن الرحیم ووایي، 125 کرته، او بیا به لاس اوچت کړي او د الله جل جلاله نه به سوال وکړي یا الله زما حافظه قوي کړي، زما پوهه زیاته کړي، زما ذهن تیز کړي. انشاءالله په لږو ورځو کې دننه به تا ته خپله اندازه ولګي، رب العالمین به ستا په پوهه او حافظې کې ډېر زیات اضافه وکړي او رب العالمین به د دې وظیفې په برکت سره دا ذهن به دومره تیز شي لکه د کمپیوټر په رنګه به تیز شي او تر دې پورې چې کله هم بیا یو خبره واورئ نو هغه خبره به تا ته تر د عمر پورې یادوي، هېرېږي به دنه نه. او که ته چېرته کې طالب علم یې د دین علم زده کې یا قرآن مجید حفظ کې یا د سکول دا کم سبقونه چې دي هغه یې زده کې او د هغې دپاره ته د بسم الله الرحمن الرحیم
همدا وظیفه په دې طریقې سره وکړي کومه طریقه چې درته ما ښوله نو انشاءالله لږ ورځو کې دننه به الله جل جلاله ستاسو دا ذهن انتهایی تیز کړي دا عمل تاسو روزانه کوئ پابندۍ سره انشاءالله خپله به د دې ثمرات او د دې هغه کم فوایز چې دي هغه په خپله سیکې نو ډېره زیاته زبردست او مفیده وظیفه ده بالکل یې کولی شئ د دې درته مکمل اجازت دی